تاسو چې کوم دا ډور ټو ډور کوم سروي ویل چې تاسو تلی وای او کوم ماشومان چې نه راتله سکول ته چیرې دار لګي نو ډیر والدینو زمنګ نه دا تاسو کو چیرې دا اولی مخ خدا نه و کې کوم آگاهی و هغه من را وسه والدینو ته ټولو خلکو ته پته وای چې به علم هیڅ نه په معاشره کې دا څه مقام نشته په لې یي سیاسي مداخله به زیاده وتی دي اپ ډی سی کې وجه دې مداخله به کوم په دې سکول کې په میاش یا میاش کې دوه پیری میټینګ کو بیا دا هغه میټینګ په دغه کې موږ د استادانو نه وړو تپوس کوو چې هر بای تاسو ټیچینګ څنګه روان دي تاسو د وړو معیار څنګه روان دي تاسو د سکول تعداد څنګه روان دي په دې خو زه 100% مطمئن دایم چې زما یو خپل زیو مشرې اوس فرست ایئر کې دی دا ما پرایویټ سکول کې داخله کړم نو دا غا ناشته دغه ایرشي وو ماشاءالله بیا چې کله موږ دلته رالو دا پی ټی سی کمیټه دا دغه جوړ شو ما خپل زیو دلته داخل کړ زه په فخر سم چې د دې سکول نه زما ځوی تلی او اوس هغه سکول کې پرایویټ سکول کې بیا هغه چې دی 909 نمبر یې اخیستی هغه د دې سکول په برکت سنو ماشاءالله موږ د دې کمیټې نه او دا کم د تعلیمي معیار چې اوس د دې نه موږ 100% د والدین چې دا مسلم مطمئن دي یہ جو تعلیمی نظام ہے یہ جو سسٹم ہے تو اس میں والدین کی اہمیت ہے انتظامی امور میں بھی والدین کو انوالو کرنا مالی میں انوالو کرنا اور ایجوکیشن سسٹم میں ان کو انوالو کرنا ان کو اویئر کرنا تاکہ وہ اسکول کی بیسک مسائل سے بھی اس کو آگاہی ہو اور بچوں کے مسائل سے بھی